ما د پاره خصوصي دا دواو کې کنه د ټولو خلکو ته هم په جمعات کې هم بهم په کور کې هم د شپې په مسله ناستیم چې الله ما روغ کړي زما خپلې لاړې ده او که رغېږم نه کنه نو الله ما دې شیزونو ته مه پاتې کوه الله ما خپلو خزانو کې ونغاړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو عزتمندو مسلمانانو ورونو خویندو، نن بیا راغلم د یو ډیر بې وسه لالا جان کور ته. قدرمنو، دا زمونږ د ضلع صوبې یار حسین مسکین آباد علاقې سره تعلق ساتي. زما د یار حسین ډیر خلک پی پیژني، بچی پیژني چې ډیر ښه وخت تیر کړو په یار حسین اډه کې د ویلډنګ دکانو. سار بلړو ماخام به کور ته راغی، خپله ګټه وټه به کوله، لست روپے پہ اگٹل کور کے بچیان خوشحالہ، کور والا خوشحالہ. دس کمینو خوش پہ اللہ تعالیٰ وقت دا سرا وسط دے چوس خیران دے جسے بگی گی. دا گردو ورت مسئلہ دا، دزلو ورت مسئلہ دا، قسمہ قسم بیمارے پہ اٹیکو نکڑ دی. قدرمنو، ہفتہ کے دو روزی ڈائلاسز لا پہ خبر دب تو اس مردان دزی د یار حسین ډیرو خلکو راته وویل جواد بچی ته د غریبانانو د بېوسو خلکو سره ولاړې. دا د یار حسین مسکین آباد علاقې کلی سره تعلق ساتي. نور نواز خان نامې ده، وایي کو راغلې والا او د پاره د الله د رضا لپاره دی ول آواز اوچت کو. دومره څوک الله تعالی روچت کړو او دی لالا جان ته خپل ورور وي او ده ته وویل چې الله تعالی به خیر کړي، ستا علاج به د الله د رضا لپاره مونږ وکړو. وایي مونږ به تاسو ډېرې دعاګانې کو. قدرمنو، راغلې مولا د الله د رضا لپاره، زه د دوی د آواز چتوم. ډیر بې وسه، ډیر غریب دی. تاسو خپل د دوی د حالات وګوره چې څنګه دی وسو. تاسو ورونو دغه خواست کوم چې دا ویډیو درنه څومره کېدی شي دا د دنیا ګډ ګډ ته ورسوي، دا را سره مخې ته شیر کړي چې دومره الله تعالی سکر اوچت کړي چې د علاج وشي. او د ده د کم دوه زامن دی، الله تعالی ولا دوه بچیان ورکړي دي چې د هغې ژوند جوړ شي، دی الله تعالی بیا جوړ کړي، خپلو بچوله حلال رزق ګټي. قدرمنو، راځم اللہ جان سر لگ ڈیر خبر کو میں خبر حقول نشی کوشش کو میں چلے ڈیر خبروں سر حکوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لالا جانا سنگیتا سو خیر جی بس. لالا جانا استا سو نام سدا نور نواز ادا کم علاقے سر تعلق سادی یار حسین کی مسکین آباد سر. لالا جانا ما تا خدا دی کلی ڈیرو خل کو دا ہوئے کنا وہ پدمانے اللہ تعالیٰ اس وقت دا سرا وس دے چې اوس خیران دی چې سب کیږي سب نه کیږي. مخکې په وخت داسې وو چې الله تعالی ول هر څه ورکړو، دکان وو، خمس دورې به کولې، خو بس د الله تعالی د طرفه په مونږ یو امتحان دی. اوس یو وخت داسې راغلی دی چې د اوړو لپاره سره هم پیسې نشته. نه جی، حالات ډېر زیات خراب دي، کمزوري سه دکانداري، حالات داسې مهنګۍ دی څه کیږي نه. او څه زما دا ماشوم بچی د غریب مال کله یو ځای نه کله بل ځای نه را پیدا کوي. یو ډای لاس له ما بوزي چې یو ډای لاس مې خطا شي، بیا درې څلور میاشتې لړزېږم ډېر په بدل باندې یم. نو که دا بچی زما هر څه کوي خو ما نه راوړي، ډېر ماشوم بچی مې دی. لکه لالا جانا، ستا دغه بچی په دې ورکوټ عمر کې لاړ شي، د یو بل نه کرس پیسې را واخلي. ستا ډای لاس کرس فور مې جی کړی دی، الله گواه دی چې بلا کرس فور مې کړی. ته تقریبا نما یو نیم کال شو چې زه ډای لاس کوم، او په ډای لاس باندې چې سړی ته گاډی ولاړی زی موټر نه زه خدا سره نشم کار دی دی سرور پنځه گھنٹې. او دلته کې پاکستان راغستلی، ښه دوایان راغستلی، نور دوایان بد ٹسٹوں جی ماتا کا تیر ہو کے بیالیس ہزار روپوں مان شکور ہے مارے وہ بل کرے کرے بس پہ پیسے راکڑے ماں کا ٹسٹوں سے ملے دوا سب باہر لالا جانا ڈاکٹران سو ہوئی جتنے لاڑ شکن لا کے علاج حوالے سے سو ہوئی تھا گردو ڈاکٹران وہی کہنا چاہیے کدل تک
ګورده بدله نو په دې به 1,000,000 روپۍ لګي په رحمان کې. ته کراچۍ ته لاړ شه هلته منکه معلومات کېدی شي هلته وطن هلکه ولېږي کوشي. نو نور خو مې څه شته خو یو کورکۍ دی ما ویا به دا خرڅوم یا یو بل لاته وي مونږ درسره داسې امداد کوو ته لاړ شه ته ولې نه ځې. نو انشاءالله اراده مې کړې ده ځم به کخیر بس دوا کوي ځکه چې ډېرې حدیثې راباندې راغلې لږ وخت کې بس دوا راته کوي چې ما خدای خپلو بچو له روغ راولي مجړه لالا جان الله تعالی بخیر کی مونږ سره ټول خپل بچیان یو زمونږ د پلار په ځای ان شاء الله منډه ترل بځ سر کو خان نواب ته بساله لپاره مینت کو چې تاسو سره د الله درزا را برودريږي ستا علاج شي ته الله تعالی خپل بچو له بیا جوړ کی او ته خپل بچو له ګټه وټه کی الله بخیر کی. خان بس کنی زه خو ډایلاسس پیسې نه پیشن پر نه اپریشن پیسې کم نه پیدا کم او زه بس خلک راځل لازم امداد کی ډیر ښه کنه بس په هغه لاس امداد باندې روانه منو کدي س نشته دي قدر منو. تاسو زما د دې لالا جان د خبرې اور دي زما د لالا جان نن څومره په تکلیف سره دي دا غو خبرې څومره په تکلیف سره دي قدر منو. ار یو خبره د درد نړګه پسترګو ګوخ کې او هغه سوي وای ما دی الله تعالی بیا د خپل بچوله جوړګي چې زه خپل بچوله مزدوري کوم. قدرمنو زما د لالا جان په دې حالاتو کې د بچیانو لپاره جاړي د بچیانو لپاره سوچ کی قدرمنو سو غواړي چې زیر داسې پکټ کې پروت یم زما بچی دی د تعلیم په وخت کې په ورکوټي عمر کې دی هغه ساروزی او تر مخامه پورې د یو بل نه کرس پیسې راخلي هغه دا سوچ نه کی چې زه دا پیسې په بیا زده کم ځین ورکوم خو لکه د لیونو په شانتي په کلو باندې ګرځي د یو بل نه پیسې راخلي صرف د خوږ بابا جان لپاره چې مونږ ته الله تعالی خپل بابا جان روح کی مونږه بابا جان خوشاله شي زمونږ بابا جان په داسې عمر کې اونې جاړي. قدرمنو زه تاسو ورونو ته دغه خاص کوم الله تعالی به تاسو له ډیر مال خال درکړي وي تاسو به جون خود خوشاله دی روي د خپل پلارانو به خیال ساتي د خپل بچیانو به خیال ساتي خو بل خواته زما پسی مداس یو بې وسه لالا جان دی چې هغه یو نیم کالو شو او د یو نیم کالو تیرولو سره سره هغه صرف جاړي هغه صرف دغه سوچ کی چې سبا کوم زما علاج به څنګه کیږي چې زه د خپل بچو لپاره له 70 روپیو غټم ما د لپاره خصوصي دا دوا او کې کنه د ټولو خلکو ته هم په جمعات کې هم په کور کې هم د شپې په مسلنا سم چې الله ما روغ کې زما خپل لاړې ده او که راغېږم نه کنه نو الله ما دې شیزونو ته مه پاتې کوه الله ما خپلو خزانو کې ونغاړه الله زه کمزور یم بې وسه یم زما بچي نور کره زار کېږي تباه کېږي نو زما الله ته خپلو خزانو کې ونغاړه زه په مرګ نه یم خو په مرګ به راځي یا مخکې یا روز زه په مرګ ډېر خوشحاله یم او په دې په میاره نه یم خوشحاله. لالا بخیر کې لالا جان د خپل موبایل نمبر درته یاد دی او جی لګ را ته وی لالا 0344-60-12-740 یو پر را ته بیا وایا 0344-60-12-740 او لالا جان خدمت بنه بیلو د الله نه سوال کو د الله نه بخو جون غواړو ان شاء الله الله بخیر کی ما چر چاو आवाज چت کړ دی کنه دا غوي جون الله تعالی بدل کړ دی ان شاء الله زما ډیرونه ډیر خويندې شته کنه هغه به تاسو خپل نوړې نیمه ان شاء الله. ها قدرمنو زما د دی لالا جان دغه د درد نړکی دغه پسترګو کې وخه د جړه د خبرې تاسو وره دي د دې نه پسو نه ما سره سټکیشته چیز وې ما خو تاسو خپل سوچو کې د پلار درد څنګه وي کله چې پلار بیمار وي او ورکوټ دوه بچان ول الله تعالی ورکړي هغه بچان ورته د کټ په خپه ناست وي نو په هغه بچی باندې بسې دیږي هغه بچی خو په وس کې نور څه نشته خو هغه بچی به د سترګو نه وښکي پلار ته ډالې کی او لکه د لیونو په شان به په کلو کلو ګرځي او دی بابا جان لبا د خلکو نه پیسې قرض راخلي. قدرمنو زما د لالا جان وي وي زه نور نه غواړم چې زما په بچیانو باندې قرض سیوا شي او بیا ورکول نشي تاسو ورونو ته دغه خاص کوم چې را پاسه دا زمونږ یو مسلمان مشر دی زمونږ د پلار په ځای دی چې دی لالا جان د خپل د پلار مینه ورګو او د ته وایو چې د نن نه پس پته جاړې نه ان شاء الله مونږ به تاسو سره د الله درزا لپاره ضرور ودرېږو ان شاء الله.